ویریبلونه دي. لینکینګ ویریبل یا انټروینینګ بل لغات که چیرې موږ سیستماټیک ورته کاروو موږ ورته ویل کېږي دې ته انټروینینګ مداخله کوونکی متحول. که بیا زه راولاړ سم په دې ځای کې انډیپندنټ ویریبل وبولم او په دا ځای کې ډیپندنټ ویریبل وبولم د دې دواړو په منځ کې انټروینینګ ویریبل هغه متحول دی چې د دې دواړو په منځ کې د ارتباط کچه نور هم څه کوي ټینګوي. دا ریلیشنشپ ما ورته یاد کړئ. دغه د آزاد متحول او تابع متحول په منځ کې چې د ارتباط د اړیکې کچه نور هم ضخیمه کوي او ټینګوي دا د انټروینینګ ویریبل دی. برخلاف د ایکسترانوس ویریبل انټروینینګ ویریبل یا کنکومینټنټ ویریبل همیشه تاثیر پر آی وی باندې ډیر غورځي. د مثال په توګه که چیرې موږ یو مثال دلته ځای پر ځای کو نور به هم زموږ او ستاسې فکر ورنږدې شي. د بیلګې په توګه زه راولاړېږم فرټیلیټي اږدمه په آی وی کې چې د اولاد مړینه د مور د ولادت په وخت کې څومره قدر تاثیرات لري مثلا د فیملی پرابلم سره. په دې ترتیب سره زه غواړم پر فیملی پرابلم باندې کښېږدم یا پر بل هر ویریبل چې تاسې ورسره یادولی شي. په دې ځای کې انټروینینګ ویریبل کیدلی شي زه وایم کنټراسپټل ټابلیټس دي مثلا بعضې ګولۍ خوړل دي هغه ګولۍ مثلا پر ځکه دا خو نو موږ کولی شو چې یو سو د مستقل متحول سره په ارتباط واچوو چې پر دې باندې اغیزه خپروي. دا کنټراسپټیو ټابلیټس چې کله اضافه کېږي نو خامخا به فرټیلیټي ورسره ډیریږي. نو علت یې دا دی چې انټروینینګ ویریبلونه چې دی همیشه پر آی وی باندې اغیزه خپروي او د دوی ترمنځ هغه لینکینګ یا اړیکه یا ټینګښت نور هم قوي کوي او تاثیر ورباندې خپروي. په همدغه ترتیب سره موږ یو بل ډول هم ته ځو د خیره چې هغه موږ او تاسې وایو چې د ډیزاین ویریبل دی یا د یوز اف د ډیزاین دی. د هغه په ترتیب سره موږ راځو پر هغه باندې اوس دلته یو څو مثالونه ورباندې کاروو. دلته به زه په دې ځای کې کوم سټډي ډیزاین. سټډي ډیزاین پر دې اساس بیا ویریبلونه تقسیم شوي دي پر دوه ډولو تقسیم شوي دي. یو ته ویل کېږي اکټیو ویریبلونه اکټیو ویریبلز یا فعال متحولونه. دوهم ته ویل کېږي اټریبیوټ ویریبلز اټریبیوټ ویریبلز. اکټیو ویریبلونه ډېر خلاصه هغه ویریبلونه دي چې هم اداره کېږي یا په خپل لاس یې ته کولی شي حرکات یا تغییر ورکړي. یو هم تغییر پذیره دي تغییر خوړونکي دي تغییر منونکي دي او دریم هم کنټرولیبل دي یعنی کنټرول کېږي. نو هغه متحولین چې هغه هم منیپولیټ سي هم تغییر سي او هم اداره او کنټرول سي دا ټوله اکټیو ویریبلونه دي. برخلاف د اکټیو ویریبلز اټریبیوټس ویریبلونه بیا هیڅ کله یعنی cannot be هیڅ کله منیپولیټ کېږي نه یعنی د هغه ټوله خلاف دي. مثلا چینج کېږي نه تغییر نه خوري او همدارنګه دا ټوله cannot په ټولو کې شامل دي او نه کنټرولیږي کنټرول هم نه لري نو دا ټوله پکښې کې شامل نه دي. دا زموږ او ستاسې سټډي ډیزاین پر اساس باندې د متحولینو تقسیم بندي ده. مګر که چیرې موږ دې ځای ته راسو چې وروسته راځو و دریم پړاو ته داخلیږو ورځو موږ د میژرمنټ پر د واحد پر اساس باندې د ډاټا تقسیم بندي ده. دلته که چیرې موږ ورته ولیکو دریم ډول یې یونټس اف میژرمنټ دی. د یونټس اف میژرمنټ پر پار باندې موږ راولاړیږو ویریبلونه پر څلورو طبقو تقسیموي. د مخه درځي چې پر څلورو طبقو یې تقسیم کړئ تاسې دوو طبقو ته باید تقسیم شي. یو ته ویل کېږي کاټیګوریکل متحولونه چې کټګوري ګانې ولري. بل ته ویل کېږي کانټینیوس ویریبلونه کانټینیوس ویریبلونه. دوه ډوله ویریبلونه پکښې یادولی شئ. د هغه څخه وروسته کټګوریکل ویریبلونه بیا پر دوه ډوله تقسیم کېږي چې یو ته ویل کېږي آرډینل یا درجه والا
په درجه چې کله کیږي، او بل نامینل تشریحي او ساده. دا پر دې ترتیب سره یاد شول. کانټینیوس ویریبلونه بیا هم درو طبقو ته تقسیم کیږي چې یو ته ویل کیږي کانسټنټ چې ثابت ولاړ دی نه تغیر پذیره، دوام ته ویل کیږي ډایکوټومس او دریم ته ویل کیږي پولیټومس څخه هدف دا دی پولیټومس ویریبلونه. دا چونکې ټوله ویریبلونه دي تاسو کولی شئ په دې ځای کې ورسره یاد کړئ. موږ او تاسو به په بل لیکچر کې پر دې باندې وغږیږو چې میجرمنټ اف سکیل یا سکیل پر څو ډوله دي او پر کوم تخنیک باندې موږ کولی شو هغه راولو، چې په هغو کې بیا موږ همدغه 15 ډوله ویریبلونه چې هغه آرډینل دي، نامینل دي، او په کانټینیوس کې کانسټنټ چې ورته وایي، او ډایکوټومس ورته وایي، او دریم ته پولیټومس چې دلته به زه جدا درته ولیکم پولیټومس، او ډایکوټومس به دلته زه جدا ولیکم ډایکوټومس. دا